پاکستانی پاوز وایي څلور شپته افغان پوځیان پناه راوړې ده. پاکستانی پاوز ویلي چې له افغان خاورې شپږ څلوېښت پوځیان پناه وروړې ده. د صدا او سیما په نوم ایراني اژانس د پاکستانی پاوز په حواله ویلي چې تېره شپه د پنځه افسرانو په ګډون شپږ څلوېښت افغان پوځیان د چترال سیمې له لارې دغه هېواد ته ورغلي دي. د پاکستان پوځ ویلي چې دوی د دې پوځیانو لپاره لومړنۍ اسانتیاوې برابرې کړې دي. د پاکستانی پوځ په خبره دوی به دا کسان د قانوني مراحلو تر بشپړولو وروسته افغان لوري ته وسپاري. افغان دولت تر اوسه په رسمي توګه په دې اړه څه نه دي ویلي. یادونه ده چې تر دې وړاندې هم لسګونه افغان پوځیان ګاونډي هېواد تاجکستان ته وختي دي. او ګارډین وایي د افغانستان پر نیمایي ولسوالیو طالبان کنټرول لري. ګارډین ورځپاڼې ویلي چې له تېر لوی اختر وروسته طالبانو یو ځل بیا تاوتریخوالي ته زور ورکړی دی او له بلې خوا افغان دولت هم د طالبانو پر ضد له ځمکې او هوا عملیات پیل کړي دي. ورځپاڼه کاږي طالبان چې د افغانستان له شاوخوا څلور سوه ولسوالیو څخه پر نیمایي هغو باندې کنټرول لري او د نورو د ولکه کولو لپاره یې جګړې تیزې کړې دي. د ګارډین په حواله افغان ځواکونو ځکه ډېری ولسوالۍ له لاسه ورکړي چې له می میاشتې راهیسې د هغوی د ملاتړ په موخه پر طالبانو د امریکایي ځواکونو بریدونه کم شوي دي. ورځپاڼې وړاندې لیکلي د افغان کشالې د حال یوازنۍ لار خبرې اترې دي او ښکېل اړخونه د جګړې پر ځای پر خبرو تکیه ډېره کړي. لیدونکو له ملتیا مننه. علامه ملشاه.